الله د قبر د نور نډکی چې دې پښتنو له د الله کتاب لاس کې ورګو دوی ته د رسمونو د رواجونو چې کم نه نخې غولې چې دا بدعات دی د دین ازانو ساده دا شرکیات دی د لارو نزانو ساده راشه د الله کتاب ته توحید او سنت ته راشه دی باطل پرستو مولیان استاسو نه قران کریم پټ ساده لري تاسو ته وایي چې سور له سلومې نه کړه قران درې نه کیږي دی وی یو ډېر عجیبه واقعه را سره رااله چې یو ځل مونږ د شیخ عبیدالله سندی په درس کې ناستو د دوران درس په هغه باندې خوب راغی ابه وی کله ناکله درس کې اوده شو بدا سر به داسې پر یخي طرف لاس باندې کیښوده اوده به شو وی چې راپاڅېدو نو مونږ ته وایي چې حضرت تاسو چې دا درس کې نه یې اوده شوې نو مونږ ته وایي چې یاره بس خوب راله راغی ستړی وم خو وی د ژمي موسم و په تندې خوله راله چې کله خوب پاڅېدو مونږ ته چې حضرت دا ولې راته وایي چې خوب کې مې قیامت ولیده چې الله ته پیش کړی شوم نو یې زه رپېږم رپېدلله باندې راشي وی ما ته وایي چې عبیدالله ولې رپېږي وی ما ورته وایي چې یا رب العالمین ستا دربار دی او تا ته ولاړ یم نو خامخا به رپم وی الله رب العالمین ما ته وایي چې مه یېرېږه عبیدالله کومو خلکو چې سورې انعام لوستې دي هغه به دلته قیامت کې نه یېرېږي سور انعام کې د ټول شرکیات او د ټول شرکیات چې کوم اقسام دي شرک دا غیر رد دی رد نو چې باغی سو پیشی نو شرکیات نه بچی شرک نه چې سړی بچ کیږي نو الله بیا په آخرت کې نه یری کنه بیا په جنت ته ځي.